Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel and for take pashto. نن به مون خبره کوو د سیوی په باره کې چې سیوی څنګه جوړیږي. نو نن مونږ به راشو د ټولو نه اول کینوا ته. اوکې دا مونږ سره کینوا ده. مونږ پکې سوشل میډیا پریزنټیشن ویډیو مارکیټینګ هر پریزنټیشن ویډیو آفیس هر څه کې مونږ جوړولی شو. ویډیو انسټاګرام پوسټ لوګو فوټو کالج فیسبوک پوسټ پوسټر فیسبوک کور هر څه کې مونږ جوړولی شو. نن زموږ ټاپک دی د سیوی حوالې سره. سیوی مونږ چېرته یوز کوو؟ کله چې مونږ یو جاب ته اپلای کوو نو مونږ ته د سیوی ضرورت وي. نو که څوک غواړي چې آیا زه ځان ته سی په خپله جوړه کړم نو راځئ زموږ سره په دې ویډیو کې. دلته بای ډیفالټ مونږ اوپن کړی دی Canva auto save your design. ها فرست ټایم زموږ سره سیوی دی. سیوی کې دلته به مونږ ولیکو فرست اف آل عمیر خان. عمیر خان پروفیشن زما څه دی؟ ګرافیک ډیزاینر. ها ګرافیک ډیزاینر عمیر خان پروفیشن مطلب ګرافیک ډیزاینر. دلته به مونږ یوز کو پکچر ریپلیس. دا زموږ سره پکچر شو. ها ورک اینڈ ایکسپیرینس. دلته به مونږ خپل کار یعنی خپل چې څه سکیل زموږ سره وي څه وي زموږ سره ایکسپیرینس وي هغه به مونږ دلته ولیکو. دلته دی زموږ سره ایکسپرټیز سکیل مطلب په ګرافیک ډیزاینینګ کې تاسو څه سکیل دی څه کې ایکسپرټیز دی. نو زموږ سره ایکسپرټیز چې دی هغه اډوبي فوټوشاپ کریټیویټي اډوبي الوسټریټر افټر افیکټ اډوبي ان ډیزاین دا زموږ سره ایکسپرټیز سکیل دی. د دې نه بعد لینګویج سکیل زموږ سره کم لینګویج سکیل دی. انګلیش سکیل زموږ سره چاینیز دی پرتګیز دی فرنچ دی او یو بل سوري اردو پشتو. دا زموږ سره د لینګویج سکیل دی مطلب دا لینګویج مونږ ویلی شو. اباؤټ می زما باره کې چې آیا زه څوک یم او ما چېرته نه سکول ویلی دی کوم ځای نه مې ډیزاینینګ کړی دی. کنټیک مطلب زموږ سره تاسو رابطه کولی شئ. فار ایگزامپل 091 جمیل gmail.com. این بعد ویب سائٹ دا زموږ سره کنټیکټ دی. د دې نه بعد زموږ ایجوکیشن 2015 نه تر 2019
19 پورې مونږ کمپلیټ کړی دی. سکول یونیورسټي UET پېښور. دا و زموږ سره CV. ډېره ایزي پروسیجر دی، ډېره اسانه طریقه ده د CV جوړولو. که چاته په لاست کې مونږ سیو کوو. تاسو کتلی شئ زموږ سره سیو شولو. اوس به یې تاسو په فرینډ کړئ. Thank you so much. See you in the next time. Take care of yourself.